احترامات د ګروپ ټولو مرګلو ته خدای دې کې ټول روغ جوړ سي. یو پښتنه شوه، مثال دغه پښتنه داسې وه، د ترافیکو ریاست دپاره هم دا فنکشن دی، د تذکرو ریاست دپاره هم دی، د پاسپورټ ریاست کې هم تاسو دونه ګټه اخیستلی شئ، نورو ځایونو کې هم. خو دا د دې دا پښتنه د دې دپاره مانه شوې وه. مثال یو ترافیکو ریاست دی، عمومي ریاست دی، لکه دوی پالیوټونه تقسیموي، کابل ته، ننګرهار ته، خوست ته، کندهار ته، هلمند ته، پکتیا ته، لغمان ته. مثال حمل کې دومره پالیوټونه تقسیم کړي، په ثور کې دومره، په جوزا کې دومره، په سرطان کې دومره. دا غواړي چې دلته یو سرچ دپاره یو ځای ولري، چې کله دنه غوښتنه وشي چې ته معلوم کا په دې حمل نه تر سرطانه پورې، مثال څومره پالیوټونه په کندهار کې توزیع شوي. نو چې دا دلته څنګه دا ولایت نوم ولیکي، ډایرک ورته وښایي چې شپږویشت زره، یا تذکرې څومره توزیع شوي په کندهار کې، یا پاسپورټونه. نو دې دپاره دا ښایسته فارموله ما تاسو ته جوړه کړې ده چې ډېره اسانه ده. مثال دلته ما لیکلی ولایت، دلته میاشتې لیکلي، نور هر څومره میاشتې چې تاسو لیکئ مشکل نشته، خو ما څلور میاشتې لیکلي. فکر وکړئ په کابل په ترافیکو ریاست کې، مثال کابل ته په ثور کې دومره هغه رسېدلي پالیوټونه توزیع شوي، ثور جوزا کې دومره، سرطان کې دومره، ننګرهار کې دومره، یا تذکرې کابل کې دومره تذکرې برقی توزیع شوي په ثور کې، مثال دی په ثور کې دومره، جوزا کې دومره، سرطان کې دومره، یا پاسپورټونه دي په کابل کې دومره پاسپورټونه، حمل کې په ثور کې دومره، جوزا کې دومره، سرطان کې دومره، همداسې ننګرهار کې، هر ولایت کې. نو ته ځان ته سرچ دپاره یو ځای جوړه چې ته دلته ولیکې. مثال په طور خوست ډایرک وښایي چې خوست کې اووه زره څلور سوه یا ترافیکي پلیټونه توزیع شوي، یا تذکرې، یا پاسپورټونه. هغه چې ستاسو ځان دپاره څنګه جوړوئ، کوم سیسټم مې، هماغه به ورته ولیکئ. نو دې دپاره ما څه کړي، دغسې ډیټا مې جوړه کړې ده، ډیټ لیست مې جوړ کړی، بیا مې انوان ورکړی دې دپاره. دلته بیا ما یو ولایت اخیستی، یو د پلیټ تعداد. مثال دلته لیکم ولایت، او دلته هسې مثال لیکم تذکرو تعداد، چې څومره زه به دا په تذکرو جوړ کړم، تذکرو تعداد. دې دپاره زه څه کوم، دلته موږ یو فنکشن لرو په نوم د ایکس لوکپ. ایکس لوکپ خپله د ایکسل یو فارمولا یا فنکشن د ایکس لوکپ دې نه به تاسو کار اخلئ. ایکس لوکپ اول طریقه څنګه ده، تاسو به په تذکرو تعداد سل کې ودرېږئ، دلته به ولیکئ مساوي ایکس لوکپ، کاوس به شروع کړئ، ولایت به انتخاب کړئ، د ولایت سل بیا به کامه واچوئ، بیا به دغه ولایتونو نومونه چې څومره لیست ولایتونو دی به انتخاب کړئ کامه، صحیح شو. بیا به څه وکړئ، بیا به تاسو دلته راشئ، دې دپاره به تاسو دلته راشئ، بیا څه به وکړئ، یو منټ دلته دغه کمپیوټر کې څه مشکل وو. ګوره دلته به اول تاسو ودرېږئ، مساوي ایکس لوکپ، کاوس هم شروع کړو، ولایت سل انتخاب کړئ کامه، د ولایتونو نومونه کامه. بیا به څه وکړئ، بیا به داسې وکړئ چې دا هر ولایت به انتخابوي، او منځ کې به جمع علامه اچوئ، دا ولایت انتخاب کا، جمع کا، دې ولایت سره جمع کا، دې ولایت سره جمع کا، دې ولایت سره. بس دا یې طریقه ده. کاوس بند کړئ، انټر کړئ، تاسو ته به این ای وښایي، یعنې دلته لا تاسو نه دي لیکلي، نو ځکه دلته څه نشته. نو که زه ګوره دلته ورته ولیکم، مثال پکتیا، ګوره پکتیا کې څومره تذکرې توزیع شوي، یا پلیټونه، یا پاسپورټونه، شپاړس زره شپږ سوه. اوس ته وایه چې دا به صحیح که نه. ګوره نهه درې دولس، دولس او څلور شپاړس، شپاړس او شپږ، یعنی شپاړس سوه، شپاړس زره شپږ سوه. که زه ولیکم مثال ننګرهار، څومره توزیع شوي، څلور زره دوه سوه. ګوره څلور او درې زره، مثال ګوره زه به دې کې لږ تغیرات راولم، خیر صحیح دی. مثال د څلور زره یو ځل توزیع شوي، او درې زره څلور سوه درې درې ځله، زه به دا ټول څلور څلور کړم ستاسو لپاره. ګوره څلور څلور، مثال او څلور، ګوره ټول څو شو، شپاړس. دلته هم څو خو د شپاړس زره. که زه هر ولایت لیکم، ولیکم مثال په طور لغمان، لغمان کې نهه زره او درې سوه. ګورئ څلور او دوه شپږ شو، که شپږ او درې نهه، نهه او درې سوه، نهه زره او درې سوه. نو دا یو چا پوښتنه کړې وه،
دا غي د پاره ما دغه سیستم باندې دغه ویډیو جوړه که د دې کې چې خوښ شوی می کوشش کوي چې دا ځان سره دینه په بل څه کې ګټه واله په کورس کې ته ګټه اغستی شئ مکتب کې اول سم دویم دریم څلورم پنځم شپږم اووم حمل کې اول سم نه څومره فیسونه راغونډ شوي څور کې اول سم نه همداسې هر سم نه داسې پوهنتون کې د کمپیوټر ساینس ډپارټمنټ څومره فیسونه راوړي د اقتصاد د طب په شفخانه کې مثال په حمل میاشت کې د داخله مریضانو څومره فیسونه راغونډ شوي په څور کې مثال په طور همداسې څومره راغونډ شوي جوزا کې مثال د هغې د دې عاجل نه څومره راغونډ شوي دي نو دا تاسو خپل ذهن وجنګوه چېرته چې ستاسو ضرورت و نو تاسو هلته دنه ګټه اخیستی شئ نور په دعا کې مې یاد ساتئ په لوی بخون کې خدای هم سپارم ښه وخت خدای پام